سوات خوازه خیله یو شخصي سکول کې انول ډي یعنی د کال اخري ورځ د منځلو په موقع د یو دستوري تابع شو و چې پکې د سکول ماشومانو د علاقې مشرانو د زده کوونکو پلارانو نور خپل خپلوانو په لوش میره کې ګډون وکړو. دستوره کې ښه پوزیشن اغستون کې د مختلفو جماعتونو سلوي خلکانو جنکو کې انعامات تقسیم کړل شول. دغه پروګرام کې ماشومانو ټیبلو پی ټي شو جمناسټیک او ماشیره کې پکېدونکي رشوت خوندوري خاکې وړاندې کړې چې ترې راغلي خلکو خصوصا زده کوونکو خوندونه واغستل او سکول کې داسې قسم هرې زرې د ذهن سازۍ لپاره ګټورې وګرځولې. زمونږ دا فرست پرایز انول پروګرام چې کوم تیر شو په دې موږ ډېر خوشحاله یو، ځکه چې موږ په دې کې پروګرام کې څه قسمه تیاری کړی، موږ په هغې څه انعامات راکړي، موږ د هغې بیا بل پروګرام چې راځي موږ بیا ښه تیاریان کړي. داسې قسمه ریفرشمنټ چې کېږي نو زمونږ زړه ډېر خوشحالېږي او موږ وایو چې موږ د دې پروګرام لپاره ډېر خوشحالېږو، او خاص کر چې د دې انعامونو لپاره چې موږ پکې پوزیشن اخیستی یو، موږ کوشش کوو چې همیشه لپاره به پوزیشن اخلو. په هغه وخت کې داسې نشو کېدی، نو اوس امن قایم دی، نو اوس په سکولونو کې داسې پروګرامونه کېدای شي. من په خوشاله یم. تعلیم زموږ د پاره ډیر ضروری دی او موږ نور خپل خویندو ته هم دا پیغام ورکو چې راشي او تعلیم حاصل کړي دلته کې. موږ ډیر زموږ ډیر خواهشونه دي چې دلته کې ډیر جنکۍ راشي، زموږ خویندې راشي چې دلته کې تعلیم حاصل کړي. دغه سکول کې سکال په لسم جمعات کې 977 نمبرې اغېستونکي حبیب الرحمن د ډاډ ګیرنې لپاره ګولډ میډل ورکړی شو چې مقصد یې د زده کوونکو د محنت ستاینه کولو. 933 نمبرې مې اغېستې په میټرک اگزام کې او د دې وجه ماته دوه ګولډ میډل راکو او دا ډیره د خوشحالۍ مقام دی. په ګورمنټ سکولونو ته زه دا پیغام ورکوم چې هغوی دي د ماشومانو له دغه شان د حوصله افزایۍ دپاره که یو روپۍ یو که لس روپۍ کار سي هغوی دې ولورکۍ چې ماشومانو حوصله افزایۍ کېږي. په دغه موقع د قومي اسمبلۍ غړي سلیم الرحمن په زده کوونکو کې په ښه کردار انعامات تقسیم کړل او وروسته یې دستوري ته خپله وینا کې وویل چې اوس د تیارو وخت ختم شوی او د روژې د میاشت نه پس په اولس ته واضحه بدلون په نظر راځي، ځکه چې دوی خپل هومورک مکمل کړی او ډېر ژر به تاڼه کلچر صحت او د تعلیم په شعبو کې اولس ته ښه بدلون په ډاګه شي. کیمرامین شاکر الله سره سید الرحمن، خیبر نیوز، خوازه خیله، سوات.